السلام علیکم ناظرین نن پتی مرګرا جامع مسجد پولیس لائن کې د ورکوټي اختر مونس ادا شو پدې کې پولیس جوانانو اعلی افسرانو سیول افسرانو ټول پدې جمعات کې د ورکوټي اختر مونس ادا کو د دې د سکیورټي د پاره ډیر زبردست انتظام شو ټول پولیس چې دی هغه د دې د ډیپلیمنت د پاره مقرر شو او ټول افسرانو جوانانو د اختر مونس په دې جماعت کې ادا کو تاسو ویني دا د اختر مبارکي یو بل د ورکی افسران پکې هم موجود دي او جوانان پکې هم موجود دي او یو بل د اختر مبارکیانه ورکی دا د تیمرګری پولیس لائن جماعت ته تاسو ویني چې په دې کې د اختر مبارکي جوانان یو بل د ورکی او دا د اختر د مونږ نه فارغ شول او واپس خپل خپل ډیوټیانو ته او خپل خپل ځګونو ته روان شول دا یو ډیر ښایسته جماعت ته دا تاسو ویني او ډیر ډیر مهرباني.